Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Last time we had discussed the definition of physics. Today we will talk about the different eras of physics. چې مطلب د physics دوه دورونه وو. یو دور دی یو ته مونږ وایو old physics، او ته بل دی زمونږ سره modern physics. Old physics ته مونږه classical mechanics وایو سو، او modern physics ته مونږه quantum mechanics وایو. So دغه شان classical mechanics ته مونږه Newtonian mechanics هم وایو. دا before 20th century د شلمې صدۍ نه مخکې ساينس فزیکس دا دی، او quantum mechanics مونږه هم وایو او modern physics ورته هم وایو. دا Newtonian mechanics دا study کوي زمونږ سره macro object سره with small speed یا normal speed یا observable speed تاسو ویلی شئ صحیح دی. small speed به ووایو ټیک دی. کوم چې عام زمونږ په لایف کې کوم سپیډس مونږه اینو راینو او کوم objects مونږه observe کوو وینو macro objects مطلب غټ objects د لږ سپیډ سره، غټ object لږ سپیډ سره مطلب دا د کم سیزونه چې مونږ اینو زمونږ په حساب سره دا روان دي، تیز دي که سلو دي، ټیک ده که نه. او دا دی زمونږ سره micro objects with speed سره کوم speed comparable with the speed of light. speed of light څه شی دی چې په یو سیکنډ کې speed of light دی دا 3 लाख کیلومتر دی. څومره 3 लाख کیلومتر مطلب په یو سیکنډ کې به دا راوند اباوټ شپږ وزل د دنیا نه تاو راتاو شي. خیر نو لہذا دا د فزیکس دوه حصې دي او دا به مونږه په ډیټیل سره سټډي کوو. د فرست ایئر فزیکس چې کوم دی هغه تقریبا د دې سره کنسرن دی د کلاسیکل میکانکس سره، په دې به ډسکشن کوو د خیر سره. نیکسٹ ټاپک دی زمونږه فزیکل کوانټیټي څه ته وایي. فزیکل کوانټیټي سره کا فزیکل کوانټیټي anything that can be اوس چې فزیکل کوانټیټي مونږ او پیژاندا چې فزیکل کوانټیټي هر هغه څیز چې هغه ابزرو شي او میجر شي از کال فزیکل کوانټیټي از. اوس ځدنه مخکې راځو او دا پیژنو چې میجرمنټ څه ته وایي. دا خو ټیک ده چې یو څیز ابزرو شي او لیکن یو څیز میجر شي نو میجرمنټ څه ته وایي. اول دا هم په فزیکس کې پیژنو چې واټ از میجرمنټ، واټ از میجرمنټ. یو واټ ایور چې څه شی دی هغه ناپ کېدی شي زموږ سره، هغه مونږ راواخلو او د یو سیس سره کمپیر کو بل سیس سره. لکه مثال په تور غنم چې زمونږ وشي مونږ کله په ټیمانو وهو، کله په تله وهو، کله په څه وهو. که مثال په تور زه د تله سکیل او د جدید سیزونه وباسم نو ګورئ مونږ ځمکه چې کله پخوا خلکو ناپ کوله نو په څه به ناپ کوله، په پړو به یې وهله. دغسې ټانټو ټوپ چې به ناپ کوو نو په ګېډو به یې وهو، په پړو به یې وهو که نه. دغسې که ته راشي او ته چې کوم ستا رشه کېږي غنم جوار دا په ټیمانو باندې ناپ کېدل. نو لہذا دا یو مونږ څه کوو په میجرمنټ کې. په میجرمنټ کې مونږ یو فزیکل کوانټیټي رالو، یو اننون فزیکل کوانټیټي راخلو او هغه د یو خاص مقدار سره څه کوو، یو خاص معیار سره بار بار په هغه باندې وهو. لکه مثال په تور دا رشه ده مونږ ته پته نشته څومره ده، نو مونږ ټیم راواخلو، ټیم ډکوو او راشو، ټیم ډکوو او راشو دی خوا راوړو. نو لہذا هغه نه پس مونږ دا بې پته ولګي چې یاره دا دومره ټیمه غنم یا دومره پړې دا ځمکه ده. نو لہذا ډیفینیشن کې ولیکئ چې هغه پروسس، هغه عمل چې په هغه کې مونږه یو فزیکل کوانټیټي رالو، یو unknown physical quantity, unknown amount of physical quantity, unknown amount of physical quantity. Physical quantity is compared to a specific standard is called measurement. په دې کې مونږ دا کوو دا یو عمل دی، measurement یو عمل دی، یو فعل دی، ایکشن دی چې په هغه کې مونږ څه کوو، یو unknown amount of a physical quantity راخلو، یو مقدار دی، غنم دی، کپړه ده، اوبه دي، شوده دي، رشه ده، واټ ایور چې سم دی که نه، ځمکه ده، دا مونږ راخلو، یو اماونټ راخلو، unknown اماونټ راخلو او دا د یو خاص سټینډرډ سره کمپیر کوو بار بار. ښه راځئ اوس پیژنو چې یونټ څه ته وایي.
یونټ دا زموږ انټروډکټری ټرمز دي نو دا بل چپټر نه مخکې چې یونټ څه ته وایي ګوره دا اننون اماونټ پکې کمپیر کیږي څه پکې کېږي لکه کمپیر کیږي نو دې ته موږ میجرمنټ وایو دا کمپیریزن د څه سره کوو دا کمپیریزن د څه سره کوو نو دا کمپیریزن موږ همیشه د دې لپاره فزکس چې کوم د یونټ ډیفاین کړل نو یونټ معلومو چې یونټ څه ته وایي a piece of specific standard with which should هغه سره څه کیږي unknown amount of a quantity is compared is called unit. For example unit زموږ سره څه شی for example 1 kg دا زموږ سره یونټ دی صحیح ده 1 میټر دا زموږ سره یونټ دی دا سه 1 سیکنډ دا زموږ سره څه شی دی یونټ دی 1 یونټ دی ها دا 1 یونټ دا یونټ چې کوم دا یونټ مطلب اصل کې 1 دی صحیح ده لکه کم مقدار چې موږ مقرر کو کم پیس اف ا سپیسیفیک سټانډرډ د یو ټوکړه موږ راواغسته هغه تم یو معیار وایي چې بای دا زموږ سره سټانډرډ شو یا تا وایو یا ما وایو یا رواجن غلره یا ساينټیفیک کمیونټي وایو خو تا یو خاص سټانډرډ راواغستو یو خاص یو پیس راواغستو کاغه د غز په شکل کې دی کاغه د سکند په شکل کې دی کاغه د کاڼي په شکل کې دی وټ ایور چې سم دی خو هغه سره ته د نور سیس کمپیر کې نو د ستا چې کوم سیس تا راواغستو دته 1 یونټ ویل شي یا یونټ 1 یونټ یا یونټ صحیح ده کنه نو یونټ مطلب دا نه چې 1 ټایم دیٹ سپیسیفیک سټانډرډ 1 ټایم that specific standard no one type specific standard دلته څه شي دی kg دی دلته څه شي دی میټر دی اوس 1 چې کم دی دا په ضرب کې چې څه سره راځي مثال پته وتا یو سیز ناپ کو هغه 15 ځل دا جوړ شو دا چې کم تاکانه جوړ کو دا 15 ځل جوړ شو نو د سره موږ kg لیکو نو دا kg چې کم دی دا یونټ دی دلته او دا یونټ چې کم دی د سره په ضرب کې راځي نو لہذا kg مطلب 1 kg 1 دی او دا ملټیپلیکیټیو آیډنټیټی څه شي ملټیپلیکیټیو آیډنټیټی مطلب دا دی چې دا نه ویلیو زیاتې نه کمې دا په اماونٹ باندې اثر نه کوي لیکن یو خاص نشاندهی تا ته درکې یو خاص انفارمیشن تا ته درکې چې یاره په دې انګل باندې دا سیس دومره دی لکه مثال په تور کزه تا ته اوس د میټر خبره وکم نو دې مطلب دا چې دا سیس مونږ په اوګدوالي کې یادو کزه تا ته د کیلو خبره وکم د سیس ما مطلب دا چې د سیس مونږ وزن او ماس یادو کزه تا ته د 5 ډیګري خبره وکم د ګرمایش دې مطلب دا چې اکچولی ټمپریچر یاد ہے لہذا ډایرکټ کزه تا ته دا سیکنډ خبره وکم د ورځ خبره وکم دې مطلب دا چې ټایم یادو نو لہذا دا سیس مونږ له انډیکیشن را کوي معلومات را کوي سیس را ته اسانه چیرې دا چې کم سټانډرډ دی د نیچر څه دی د په کم بهاب باندې تا د میجرمنٹ خبره کې ٹھیک ده کنه نو لہذا یونټ زموږ سره څه شو یو معیار یو خاص پیس یو خاص نقطه یو خاص ناپ چې هغه مونږ بار په هغه باندې څه کوو هغه یو سیز ناپ کوو هغه به مونږ له هغه سیز انفارمیشن راکړي د څه په شکل کې د ناپ په شکل کې د مونږ یونټ وایو ټیک ده اوس راځو د فزکس حواله سره یونټ سیستم ته فزکس حواله سره یونټ سیستم ته راځو ګورئ یونټ سیستم دا به زموږ سره راځي دوه قسمه څنګه بیفور 1960 یو د افټر 1960 بیفور 1960 زموږ سره دوه قسمه دي یو قسم یونټ د کمرشل یا پبلک صحیح ده کنه او بل قسم د زموږ سره scientific units یو د کمرشل یونټ او بل له scientific یونټ د هغه نوم د imperial system دا imperial system چې کوم دی دا لاګو په کمرشل ایریاز باندې کوم علاقې چې برټش ګورنمنت قبضه کولی نو هغه به حالت دا سیستم اپلای کوو چې په دې طریقه به تاسو ناپ تول کوئ لکه مثال په تور څنګه د لینث د پاره به دو استعمالو څه شي د لینث د پاره به انچ استعمالو فوټ به استعمالو
او مایل به استعمالو دا په یو دا چې کوم امپیریل کمرشل سیستمونه دا تقریبا آلموست وسم دي دغه سي د لکه مثال په توګه د فورس لپاره به څه استعمالو فورس لپاره به استعمالو پاوند فورس څه پاوند فورس لیکل کېږي LBF والیوم د لپاره به استعمالو ګیلن ګیلن اوس هم ګیلن د چې تاسو چې کوم پټرول اخلي راخلي په دنیا کې چې کوم د پټرولو کاروبار کې ګنده د ګیلن په حساب کېږي صحیح ده اوس هم نو روډز چې کوم دي زیاتره روډ په یورپ کې دا په مایلز په حساب باندې دي انچ او فوټ خو تاسو یې نه مونږ بلته استعمالو نو یو شو دا امپیریل سیستم بل زمونږ سره ساينټیفیک سیستم کې درې سیستمونه زمونږ سره سو درې یو ته به وایو CGS سیستم یو ته به وایو FPS سیستم صحیح ده بلته به وایو MKS سیستم CGS سیستم د امریکا او د سو امریکن سیستم FPS سیستم چې کوم دی دا د برټش سیستم او برټش او MKS سیستم دا د ایشیا او ٹھیک ده کنه CGS سیستم چې کوم دی د مطلب د لینث په ناپ کېدو په سانتي میټر کې پس کې په سانتي میټر کې ماس بناپ کېدو په ګرام کې او ټایم بناپ کېدو په سیکنډ کې په FPS کې با دا چې کوم ناپ کېدو لینث دا په فوټ کې ناپ کېدو پس کې په فوټ کې د ماس چې کوم دی په پاونډز کې ناپ کېدو پس کې په پاونډز کې او ټایم دلته هم څه کې ناپ کېدو په سیکنډ کې ناپ کېدو ٹھیک ده کنه دغه سي MKS سیستم کې لینث د پاره نو میټر به استعمالېدو صحیح ده کنه او د لینث د پاره کیلومتر استعمالېدو او د سیکنډ د پاره د ټایم د پاره به سیکنډ استعمالېدو صحیح ده کنه بیا د دنه پس اوس ګورئ تاسو د دنه پس SI سیستم راغی نو یو MCQ راځي SI سیستم از د modified form of فلاس سیستم صحیح ده کنه پاکه به دا آپشن درکلی یو 2 3 4 درکلی واټ ایور سم درکلی نو تاسو به لیکئ چې SI unit system is the modified form of what the modified form of MKS system ته تاسو ټیک مارک کوئ صحیح ده MKS system بیا حالات دا سرال چې په یو ځکه با یو یونټ سیستم استعمالېدو په بل ځای کې به بل سیستم استعمالېدو خو مین چې کوم ایشو رااله نو هغه زموږ سره رااله د کانسټنټس نه به دا مسله وه چې یاره لکه اوس مثال په طور ته یو کانسټنټ والا ګریویټیشنل کانسټنټ جی والا که نه په هغه کې ته د ماس ته چې کوم فارموله کیلکولیټ کوو مونږ مثال په طور F is equal to GM1 M2 F is equal to G M1 M2 divided by R square نو د G constant value چې تر او باسي نو په یو سیستم کې د فورس د پاره به تاسو کې مطلب پاوند فورس به استعمالي په بل کې به نیوټن استعمالي صحیح ده کنه دغه سي د ماس د پاره په یو کې ګرام استعمالي په بل سیستم به kg استعمالي بل بس کوي دغه سي د ډیسټنس د پاره به یو چې کم دی نو میټر استعمالي بل به سنټي میټر استعمالي بل به چې کم دی مایل استعمالي واټ ایور چې داسې مطلب مایل به استعمالي صحیح ده کنه یا فوټ به استعمالي نو د دیو چې کم کیلکولیټډ ویلیو راځي د MKS سیستم به بدلای د CGS سیستم به بدلای او د FPS سیستم به بدلای نو لہذا یو ریډر په دې باندې کنفیوز کیږي چې خدای وسو کم نو لہذا یو انټرنیشنل ساينټیفیک کمیونټي دا چې BIPM انټرنیشنل بیورو اف ویټ اینڈ میجرمنټس صحیح ده کنه دا چې کوم ابریویشن دا د فرنچ د جبې ده نو لہذا دا لګ بدل دی صحیح ده انټرنیشنل بیورو اف ویټ اینڈ میجرز دا وکړه چې په 1960 کې یو په کانفرنس راوغوښتو دا کانفرنس نومو CGPM General Conference on Weight and Measures General Conference on Weight and Measures دا چې کوم ابریویشن دی د فرنچ سنټنس دی هغه تقریبا زما په خیال سره دا سره کانفرنس جنرال د پوایډز میجرا صحیح ده کنه انټرنیشنل کانفرنس آن
weight and measures صحیح ده دا درې ټکي انګلیش په شانتي دي او دا یو پکې لږ بدل لې د پوائډز ویټ ته وایي صحیح ده په فرانس ژبه کې انشور کې کوم ځای نه لہذا دا اس آی سیستم ډیفاین کو دا د ذمہ دار دی چې په ساينټیفیک ورلد کې چې کوم یونټس استعمالېږي دا په فیصله کوي او هغه بیا په هغه باندې ملکونو نه اګریمنټس او ساين کوي او هغه بیا اپلای کیږي ټول په بیا عمل کوي بیا په 1999 کې یو اکسیډنټ وشو د ناسا سره اکسیډنټ وشو هغه یو څه چلو کو چې یو خلای سټیشن مارس ته ولېګو او داغه تقریبا 327 ملینز ډالر دغه قیمتو یو ټیم داسې چل کوو چې یو ټرم دی په فزکس کې هغه ته وایي امپلس او ته وایي امپلس په باره کې چې هغه کم انفارمیشن یو بل سره شیر کول نو امپلس دی فورس ټایم صحیح ده کنه فورس ټایم نو فورس ټایم دی چې کم دی یو ټیم چې کم دی هغه دا چې کم زموږ سره د امپیریل سیستم دی په د باندې خبره کوله چې مطلب پاوند فورس باندې پاوند فورس سیکنډ او بل دا سوچ کوو چې دا ماته په څه باندې خبره کوي نیوټن سیکنډ باندې خبره کوي نو لہذا یو ته چې کومه ډیټا راغلی و هغه ته یونټ دا ولګو او بل یونټ دا تصور کړو لہذا هغه مارس هغه چې کوم سټلایټ او هغه ډسټروي شو نن تاریخ پورې غیب دی کنه نو لہذا بیا دا سه وشو چې دا امپوز شو دا فیصله په 99 نه پس دا امپوز شو چې هر ملک هر ډیټا دا په اس آی کې د 99 پورې تقریبا دا سه و چې چا کول او چا نه کوله کوم ملکونو ساين کړي او کوم نو کړي دینه پس بیا د لازمي شو فیصله په وشو بیا د کانفرنس راوخته شو چې به نن نه پس با اس آی سیستم چې څه خبره کوي هم دغه فیصله کوي اس آی سیستم چې کوم د انټرنیشنل چې کوم کانفرنس دی دا با سټانډرډ هم ډیزاین کوي دا به د میټر سایز هم ډیزاین کوي دا به چې کوم دی د کیلو سایز هم ډیزاین کوي دا به هر ملک هغه فرانس ته هغه امریکا د کسو کوم دا به ټول به مندو ان په باندې عمل کوي نو لہذا هغه نه پس چې کوم د دنیا کې ټول یو یونټ چلیږي او لہذا وس ایشو نه راځي که زه د 50 میټر خبره کوم دیټس مین چې هغه په جاپان کې 50 میټر دی که زه دلته 60 سیکنډ خبره کوم نو دیټس مین چې مطلب امریکن هم پدې پويږي صحیح ده جاپان هم پدې پويږي افریقا هم پدې پويږي لہذا کنفیوژن د میټا وهلو د پاره او د انکنوینینس د ختمولو د پاره اس آی سیستم ډیولپ شو او امپوز شو او امپلیمنٹ شو او نه پورې چلیږي څه ختمولو د پاره د کنفیوژن او د انکنوینینس ختمولو د پاره ټیک ده اس آی یونټس ډیفاین کو سکو اس آی یونټس ډیفاین کو اس آی یونټس دا اس آی هم د فرنچ د ټکی ابریویشن دی صحیح ده الته سیستم مخکې د انټرنیشنل لستو د اس آی ذکر راغله په انګلیش کې چې مونږ وایو انټرنیشنل سیستم اف یونټس په دې خبره پېښ شوې دا اس ولې په کار آی اس وای کنه آی اس یونټ اف انټرنیشنل سیستم اف یونټس لیکن دا ابریویشن د فرنچ د ټکی ټیک ده کنه لہذا د وخت نه کنونشن ده نو کنونشن مطابق به مونږ زو ټیک ده دا به مونږ ډیفاین کو څنګه a complete set of units defined by the BIPM International Bureau of Weight and Measurement the P by the weight the pararawal for all physical quantities in the world of science to avoid confusion and data is called SI unit system نو د دې مطلب دا شو چې a set of unit defined by the BIPM د انټرنیشنل بیورو د طرفه د یونټس یو سیټ یو مخصوص یونټس ډیفاین شو چې دا به د ساينس په دنیا کې د پلاني د فزیکل کوانټیټي یونټي او دا به ټولو د لپاره یو شانتي to avoid confusion in the data چې په ډیټا کې کنفیوژن ختم شي او همیشه ټول خلک په یو حساب باندې سوچ کوي او ټول دنیا په ساينټیفیک کیلکولیشن کې یو پیش تراشي یو ویلیو تراشي یو کیلکولیشن تراشي چې کنفیوژن او بیا ټراجډیز نه کیږي صحیح ده کنه نو د دې لپاره اس آی یونټ ډیفاین شو سبب په دې کې مخکې خبره کو چې اس آی یونټس کې مخکې مونږه څنګه پیش رفت کو ثانک یو